او یو لوی قوم د دې دنیا نه دی وتلی او په قران کې باقاعده ذکر راغلی او په نام با یادې دل سمودیان او ډیر طاقت ور لور کړه او پاک سبحان یو سید بدوی د شام او د حجاز په ما بین کې پاس پغروي کوراز او زاله غرونو کې جوړ کړي و کورونا او بلډینګونه رور لوی لوی محلونا په دولت او په طاقت و مالا مالا او یو ببل توی چیز یم پتا سیال او علا کئی وارش نشن چمنونا او خیخ وگی یخی و با اوشن باغونا یس چی و دری های زیب و زینت هم وار ور سرو پا کثرات پدی قوم کی بی حساب او غرور او یو بزان گنو دبلا زیاد پزور او د یو بل سر بیکلی مقابلی او جوڑوی بی آلا آلا بنگلی او چی او کسبا محل جوڑ کلو کم سعتا او بل بزان نه د هغې جوړ کړو چتا او لوی کمې د دې قوم دا او هوخیارانو او غیر مذهب او هم واړه کافرانو او د بوتانو عبادت بې کولونو او بت پر سخ بل خدایان بې ګڼل او لویو لارو کی خخ کڑی وو بوتانا او کو سوال بیت د خیر او د نقصان او هم کورونو کی بوتان بای ساتلی او هم چوکونو کی نیغ نی قدر ولی الله پاک ورته د دوی د خاندانو پیغمبر راولی گو ها غزمانا اید نبی نم دے صالح علیہ السلام سمودیانو تای ورکلو دا پیغام دای اوی زد خدایم پیغمبر تاسو تای مرالی گلے رب اکبر سمودیانو تای شروع کلو نصیحتا او خلق پریک دی د بوتانو عبادتا عبادت صرف کوی د هاغ ذات پیدا کړی اسمان زمکی مخلوقات او پخپل لاستا سو جوڑ کړی دی بوتانا بیا مول تر جوڑ کړی خپل خدایانا چې دو دری کس یو زی بیلی دلا ور سر بید اللہ تعرف کولا زچ سویم قوم اوکڑی پری عملا او گن شیب عذابونو سر عملا چه سرکششی مروان اکبر سعیدا گناہونا ور تخکاری نیک ملا یا چه سرکششی مروان اکبر سعیدا گناہونا ور تخکاری نیک ملا سمودیانو وی نو رستا خبرا زارا آخر تمونگ نپس شیئی افزلا سنگت کوی دا وعد نبوت
په دولت یو درن کم ک په محل اے صالحت غریب غوندی سړی مونږ د تا نه په هر سیو یو پسل او یو ورځ د دغه قوم ټول سرداران پیغمبر کلو راجم په میدان او یو تقریر ورته وکړو دا عبرت او خلک ووري درته وې ما حقیقت او تاسو شرک وې شرک لو یا ناروا دا او د بوتانو عبادت لو یا ګنا دا او پس لمرګه پجن وکړی لګ نظر او درید دی ضرور رفتا پا محشر او د دنیا مزی چرچی با پاتی کیگی او آخرت دی دا سی جون چی نختمیگی او مشور اخپلو کی اکڑ سمودیانو پیغمبر تی شروع کلو دا بیانو پیو شرد ممنو پیغمبری دلیل د نبوت وی ضروری معجزہ را تخکار کړه په میدان خو چې مونږه څنګه وایو هاغه شان د میدان سر په خوا کې و یو غر او سمودیانو په دې غر وکړو نظر او تا نغوالو عجیب شان موجزای دا دی غرنک یو اخاشی پیدای هاگا اخا بشی لنگ زمون مخ کی ای سوالی هدا کار اکڑا پا دی وخ کی کدی دا موجز منتکڑخ کارا او بیا به مونږ واړه زو ستا پر زای مونږ به اومنو چې ته پیغمبر او بی د خدای دا کار کوي نشي بل سره او پس له هغه به مونږ ټول راوړو ایمان ستا تابع به یو مونږ واړه سمودیان هغه وخت یو دم صالح واوره بیان سجود شو پا دربار د پاک سبحان دیر اجڑل اللہ تای عالم ٹول گریوانی شلول لڈیر نما حکم ورکڑو اللہ پاک پا دی مقام رالی گی پسی جبریل علیہ السلام پیغمبر تزمادہ سی پیغام ورکلا چی اللہ دا کار کوی قوم دی خبر کلا خوی او سو دی ورتو وائی شرطنا اول داد معجزی بکڑی قدرونا دوی مداد وی باپا مارا اوڑی ایمانا دا شرطون دی خپل قوم تکڑی بیانا او که شرطونو کی اکڑا کوتا ہی او بیا عذاب خاما خاپا دوی رازی او جبریل راغ پیغمبر تا پتلوارا سراسر پټول حال کلو خبردار پیغمبر قوم ته بیان کړل دا شرطونه ویل مونږ ته د منظورا په بار بار او یو سړی بن کړستا مخالفت او ته چې سوی مونږ بستا یو تابدار یا سمودیان شول د غر پا تماشا او په دې غر باندې شروع شوه زلزله او ناګهانه د غر اوشلید عاقبت او ای عالم د الله ګورئ قدرت او دغه غر نه یو اوخه شوه پیدا نو والا قوم شو په حیرت ګوت په خلا او خراغ لدت وی اولان دی لنگ شولا والو دا
سمودیانو چې د خدای ولید قدرت سکسانو ایمان راوړو په هیبت سکسانو ایمان راوړو په تلوار چې قدرت شور معلوم د کردګار باز اوې مونږ به وکړو مشورانو کپی جوړ شو بیا بزو ستا پر رضا بازو رد کړه معجزه د پیغمبر لیکن اوخی تا خوشالو شا خبر دیر خدمت بای ور لکلو شا مو سحر او د بچی بای هم دیر قدر کولو او قوم قاتب ور تا دیر پدرون نظر یا اوخا دیر خایست وابی مثالا او پا خایست کی داسی نو بلدن آور او د هر کسم رنگ نجوڑا و ملگرو و پیدا پا موجزہ دا پیغمبر دمر پی بی کول اے خیارانو چسے رب شپری والا ثمودیانو انتظام رب جوڑ کڑے و دلشلو دا بمبی غندی کی پی بطری بی دلو خوچ چاب ور للاس یولو ملگرو شروع شو بیلشلو پشود کی اللہ خوا شفا دا شود بو دا ہر مرض دوا یا چی بچا تس رنگ پیخ شو حلالت یا پیدا اوخی چی بے اس کا کم سعت انسان دا سی بشو جوڑ لکا دروغ لک سعت کی با انسان شو روغ رمت ساری دا بدا پا دشتو بایا بانا چالے نور کو تکلیف او مصیبت دا چا فصل تا بنورت لنز دی خیاری پکی و دیر دی عادت او دا دی قوم یا و مخصوصا واچینا یا او بولی بطری دی قوم دا ضرورت او یا و رز بپی دا اخی و نمبر او فیصل ایدا سکڑی و قدرت او بل او رز بطری و بولی ثمودیانو یا والا لوخی بطری ڈکڑ خبر جتا سمودا پا کشو تیرا پا داشانا پا دی قوم کی را پیدا شو جہالتا چاویل مونگا سرخ پل دی ڈی روخانا مونگتا نشتا دے دو خی ضرورت او چا بسوے خیارانو او قسما قسم آوازو ناشول اچتا او لیکن او خی تا چا گوتی اڑے ناشوی یاری دہی چاکی نو دا جررت یو دو خزی دا دی قوم ورا بیانا یوی یو تاوی کمڑا دکڑ لوخا درکو مدر للور دا گل پشانا بلی بل تاوی چی تال دا انعام دے او اخم لکڑ بیاس پار مادر تزانو او نفسیاتی خواہش پدوالو شو غالبا توری او استینا ترسا ظالمانو توری او استی پا جوش او پا جرت او خسر کو بی پام ها غسعت
ناگہا نئی پری اکڑل گزارونا اوخ پری وط پزم کا پخی پتو چی ظالم وی اے مروان اکبر سعیدہ نمونہ ہمیں شگر زید عبرت او چی صالح علیہ السلام کل خبر شو یو آواز شو دخلی نراو چتا دام سو اکڑلے بدبخت ظالمانو چی عذاب لمخ پلا ورکلو لداوتا او خمڑکڑا خو بچے اکڑی حسارا زر تر زر ایرانی سی سلامتا او که بچے مقابو نکڑو تبا کی گئی یا بیا عذاب مو پسر پروت دے درنگ سعت بچے مخ کی ثمودیان ہم ور پسی شو لان دی نکڑے شو ہچا پخ پل طاقت دا کم غر نچی و اخارا و تلی دا بچے شو بس دی غر تا نزدی کت غر بیا اشلی دا بچے پری شو دننا او دا ہر سخل کو پخ پلا اولی دنا یکڑا ان غخت صالح علیہ السلام او خپل ملگور تای ورکلو دا پیغام زی چی لار شد دی زی نچر تلری دا اللہ عذاب راتلون کے زر تر زری پس والی علیہ السلام باندی ایمان صرف روڑے و یونیم سلو کسانو فلسطین تا اتری اکڑلو ہجرت ددی زین را بہر شو سلامت اے مروان ثمودیانو لور زمان او پا قصد سراسر پویا قوما او بیاہم یرا در انکڑو ثمودیانو او لکشان تر سران غی پخ پل زانو او دا صالح علیہ السلام پوری خندل یا چی صالح مدد ملکا او شڑل ہم او خور لمڑکڑل بیتاب حسی مونگیو یرولی پا عذاب خوچ کلنی مشبتو رتیا رشوا را شروع دا عذابنو سلسل شوا چی سہر شونو مخونی شو زیڑ بیا ہم یرائی او نکڑا او ندر او پدرائی مورز مخونی شو سر او خود ویری پی حسران غی اثر پدرائی مورز مخونی شو تور لکا ٹول چی سوزی دلے وی پورا خوچش پشواؤ ٹول ورغلل پخوابا دروازی وارا کلو شوید عذابا ناگہا پچ غیراغلی ہے بتی ہم قوم سوت کلا سمدستی پیو دم پی زلزلہ راغل پزور یا عباد پی وال پریوتی نسکور پدی چغو کی اپرو دمر اثر چیش لولی وجود دہر بشر انی سے گتری بہر ویراوت لی ہم اس ترگی پا مخونو وی بیدلی ہم سوال ہم ملگری پا مانشول نور حلاک او تباوالا ثمودیان شول او دا غرور او کبر او ساتا اخپل زانا یا اے عالم دا عمل دے دا شیطوانا غرور کبر ناروا دا نور سندیا دادا یو خدے دا تخلیق مقابل دا کبر صرف و صرف اللہ سرخ خائی
انسان سده چه بزان پا بل برستائی چه انسان کی کلک برشو پیدا دی تباشو پا دنیا او پا اقبار پا قدم دا پیغمبر دی تک پکارا پا دیلار بمو مخپل پروردگارا مسلمان چی زان توائی کم بشرا اعتبا بکڑی ضرور دا پیغمبر یا اے مروان اول تا دا دی کسینا عبرت واخل یا دواب یا بل بشرا کڑی هم هاگا چی اللہ پی خوشالی گی زر تیری گی دا دنیا جل مختصر